سلامونه دوستانو، ما نن یو ځل بیا تاسو لپاره یو نوې ډیره ښایسته ویډیو راوړې ده چې غواړم تاسو ته یو نوې اپ د معرفي کړم چې د اي آی یو پرمختللي ورژن څخه ده د اوپن اي آی یو بل اپ چې د step.ai په نوم باندې یادېږي. نو غواړم چې دا تاسو سره شریک کړم. نو په دې کې هغه ملګري چې غواړي کانټینټ جوړ کړي په مختلفو موضوعګانو یا سټوري ریکارډ کړي، نو تاسو کولی شئ په ډېرې اسانه طریقه باندې دا ریکارډ کړئ. راځئ چې طریقه یې وګورو. نو د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ ټیک ټاک سره فالو کړئ تر څو موږ کله ویډیو اپلوډ کوو تاسو پورې در ورسیږي. راځئ چې سکرین ته لاړ شو. نو زه دا غواړم د خپل سکرین دلته تاسو سره شیر کړم. زه ګوګل ته step.ai په دې لومړني باندې موږ کلیک کوو. نو د دې وروسته ما خپل اکاونټ جوړ کړ. تاسو هم کولی شئ په ډېره اسانۍ سره د ګوګل له لارې خپل اکاونټ ساین ان کړئ. نو اوس زه دلته موږ ته وایي چې تاسو یا موږ ته سکریپټ راکړئ او یا موږ ته معلومات ولیکئ چې موږ تاسو ته د هغې په اساس باندې ویډیو جوړه کړو. نو دې لپاره موږ زه چټ جي پي ټي خلاصوو. کله مو چې چټ جي پي ټي خلاصه کړه یو موضوع لیکو. د هغه موضوع په باره کې چې تاسو معلومات غواړئ هغه موضوع موږ باید وګورو. نو په چټ جي پي ټي کې زه ورته لیکم نو دلته معلومات موږ ته راکړه چټ جي پي ټي صاحب په ډېر ښایسته منظم شکل باندې ډېر زیات معلومات ولیکل. نو زه غواړم چې دا معلومات ټول سلیکټ کړم او بیا له هغې نه بعد کاپي کړم. نو تاسو ګورئ چې ما دا معلومات خپله سلیکټ او کاپي کړل. له دې ځای څخه زه بیرته step.ai.com ته ځو. نو هغې نه وروسته چې موږ step.ai ته لاړو هلته ګورو چې موږ ته دلته یو خالیګاه یا یو بکس په شان اپشن راکول شوی چې غواړو موږ په دې کې دا معلومات پیسټ کړو. نو دا لږ زور ونیسئ او پیسټ باندې کلیک وکړئ. کله مو چې پیسټ کلیک وکړو جنریشن AI video now generate AI video now نو په دې باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو یو څو دقیقې صبر کوو. د هغې نه وروسته بیا موږ ته نور معلومات ښه کېږي. نو ګوره دلته اوس وایي چې تاسو دا ویډیو په کوم ډول کې غواړئ. یو څه سیټینګ د دې ویډیو لپاره مثلا په د ښځو په غږ کې غواړئ، د نرانو په غږ کې غواړئ، څه رقم یې غواړئ. نو دلته موږ ورته اپشن انتخابوو. له هغې نه وروسته موږ یو جنریټ باندې کلیک کوو. بیا نو تاسو ګورئ چې دغه ویډیو په ډېر ښه شکل سره د step.ai له لارې جوړ of Nangarhar, Afghanistan, a boy discovered a love for cricket. Meet Rashid. At just 17, Rashid debuted for Afghanistan. His magical performances made him a critical player, taking wickets at crucial moment. Rashid became one of the youngest stars in the IPL, known for his accuracy and poise under pressure. Despite fame, Rashid نو هماغسې منظم معلومات یې موږ ته راکړي په HD کوالټي کې دا ویډیو ده. نو تاسو کولی شئ دا اپ که غواړئ چې نور هم بهتر استفاده کړئ د دې اپ سبسکرپشن له لارې تاسو کولی شئ ښه فیچرونه انتخاب کړئ استفاده کړئ. او دا وه د نن ورځې ویډیو چې ستاسو لپاره موږ راوړله او موږ به بیا هم کوشش کوو چې په راتلونکي کې تر نورو ډېرې ښې ویډیوګانې تاسو نو له تاسو ټولو څخه مننه هغه ملګري چې زموږ دا ویډیو یې لایک کړي خوښه شوي له نورو ملګرو سره هم شیر کړئ او سیف کړئ له ځان سره تر څو چې تاسو کله ویډیوګانې جوړوئ دا طریقه هم له یاده ونه وځي. او تر نورو ویډیوګانو پورې زه موسی محسن ستاسو په خدمت کې یم.